کدا ګورو ملګرو پدې منځ کې د مختلف علاقې مکانو نوې کړې او نوې علاقې مکانو د لښنا راوړې چې ده وزا دا پرسو خان دې اوانې باندې مرکزی سرکشری قدرمن سردار مصطفی خان کریم سے حیلت کرو چیارا سے تاو سخبر وینا واوری سردار مصطفی خان کریم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم محترم نشر محترم محمود خان اچھا صاحب پتے پنڈال کے ناس تپاٹھی مشران جوانوں شخصیت جوڑ شہادات کا جہاد امتیاز قربانیاں دے وطن اور دے قوم کو بار وصول ہے او خان شریف دا مقصد دا کرنے کے دے بار نو جو کڑی چاہا دا اپن ذات بار یا دا اپن دور دا بار یا دا اپن کبھی دا بار خان شریف جد و جہد دا ظالم خلاف ہو دا مظلوم دا حق گفتگو والا ہو دا انصاف دا حق دے وطن نہ راوڑی او ظالم تے دا خبر کولا چی دلتا دا قومو حقوق دے دلتا دا ہر سالے تا ہر انسان برابر ہی پتی کی مزورور کمزوری نہیں دلتا دا حق دا مظلوم قوم او دا حوام دا حقوق خبر ہی اجزان دا تحریف تشروع کی یکیناً دا سوو سے مزورو تو رساوی او پتے آجی دا ٹول زون و دے جد و جد کوا کی او دا ظالمان مختلف جبرونا ظلمون بزانی ہوندو لیکن شکست نو خوڑی او آخر دے وطن دا پارا پر ساتری سر ام قربان نو غیزانو دا حال تحریف دی او دا تحریف چو پسروو حقنن و لکو ترسی دلی دی تا سن خبر یاد چو دا دے تحریف و مختا کمی کمی عربی نشوی جوڑی دا محترم محمد خان دا پار کمی عربی نشوی جوڑی کم حال خان من آگا چبرو ننو پر کارکنانو کم حق ظلم چبر نو لیکن دا یو کال یو زبان چلا را تالا سر کڑی دی او دا دیو لس سر کڑی دی او زبان حق شیطان تا وین پا کسا چمڑ وقتل تیری کو مقصد تا رسول او پل وطن باز آدم اجزان ظلم کی بروان دی نم کر پرستانا حد ظلمن او رس بار زیادیر جی جبر زیادیر جی ظلم زیادیر جی کارکنان ہوئی کارکنان دبا ہوئی دا ٹول اور سر روان دی ایسان امر پا سفاق خبر کرو چو مریا مل پاڑی یا دا وطن آزادی خوار بلیت خبر پاڑی کی نرسا کچو زورم کی کچبر کی کئی دے لیکن یہ وقت خبر ہے ایسان وہ دیر ٹول پرسانا دوائی چو آخری جنگ دی آو دا جنگ وہ اس وقت وہ مصدقہ ترشیر جو پائنل تھا ظالم بس ظلم زیادہ ہی ہم مر مقبل قوت ہوں پر زیادہ ہوں وہ دے ہم کابلے تھا دے دے ظالمان ہوں کابلے تھا ایزان تھا سنے بھی دے پر دے وطن کم آلات سے دے روان ملکیش کم جبر نہ دے روان او دے او قوم اثر نہ دے روان پیش روائے پرسانے قوم تھا نن پرستانه کوم
زان
تسلیمی که په زور تسلیمی که په خواست تسلیمی دا د دې کار د خدای په نام د زړونو ملګرو جلوسونه روان دي دا کوم ملګری چې راځي د سزا ته دوی ته خواستو د انتظامیې د ملګرو دا علاقه یې ذکر کړه چې کوم ځایونه په جلسګات کې په مابین کې خالي دي هلته دې کښېني په جلسګات کې کښېني ټول ملګري چې مخته راځي چې کوم ځایونه خالي دي په هغه ځایو کې کښېني دغه د پاره یو ورځی کاری جوړ دی څو
اور بیٹا شرابداس پائے جناب
او نړیوال پرزم د دې پرزم باندې چې کوم مالیات روان ده بیا دې محبوب رسوخا وطن ته صرف او صرف په دې وطن کې یو خان شهر د سرخار څخه شهیدو چې دا په دې پیدا چې دا وطن محبوب شتا دا وطن جغرافیا چې شتا او راځي باندې خان پرزم باندې چې دا کوم مبارزه دا خان روانه کړی دا کوم ناروا ہندوستان پارٹی کا
అరిసాను కనెక్షన్ పాలిచెత్త తెలుగు తెలుసు తెలుగు అసెంబ్లీ గురించి తెలుసు ఎంపీ సరదావచ్చు తర్వాత సమాచారం సరదావచ్చు తర్వాత శిల్పాలు సరదావచ్చు سینئر نائب صدر قدرمند ایک
پال تازی ایڈوکیٹ صاحب کا پاس کروں کہ اگر آسے دخان شہید عبدالسلام خان اصف سے دشہادات دورت پھمن آسیبات تا سفر وینا اللہ علیہ اقبال تازی ایڈوکیٹ صاحب نحمد و نصلی علی رسول کریم پاہم آباد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پشتونخوا ملی آبادی پارٹی محبوب چیئرمین قدرمن محمود خان اچکزئی صاحب دا پشتونخوا ملی آبادی پارٹی قدرمن صوبائی صدر عثمان خان کاکر صاحب اور پشتانہ کام قدرمن دولیسی جرگی مشر محترم نواب محمد ایاز خان جوگزئی صاحب اور دا تیر پتشیج بانی ناس دیر قدرمن مشرانو زدر عبید عالمین دیر شکر آتا کنوا پروردگار دو مرحمت تو فکر آکے چیزا دا یو داسی انسان دا یو داسی شاگری دا یو داسی قدرمن چی دا آنا ورد منزل کیجی او دا تا دا پشتروفان یا آمی پاٹی دا دی ایمیلی سی نسر تعلیم ساتھوں کی آر قدرمن انسان و مختا زمین دخل و خیالات و اظہار کو عزیزانو دا وز او دا دکم انسان تاریخی ورځ مزګولو دپاره دلته سره یو ځای شوي یو او دلته چې مونږ کم سوچ سره یو کړو نو ماته دغه یو شی راښکاره کېږي چې دا وخت بیا په یو داسې حالات کې مونږ سره یو ځای شوي یو چې هلته د جمهوري قوتو او د امریکا قوتو ترمنځ یو ډېر لوی جنګ روان شوی دی زه خو د یو لا د طالبینو په حیثیت باندې ویوني شیانو ته ګورم د هغه قانون په حیثیت زه د هغه قانون طالبینم یم چې هغه قانون د پنجاب دپاره چلالی وي د سیند دپاره چلالی وي د بلوچستان دپاره چلالی وي او زما د دې خاکونو پښتنو دپاره چلالی وي چیزن تدا ارشان پارا یو جلا کرن جو سوئی زر چیز تاریخ پانی رانم نو ددی سبی اولنی شہی خان عبد سمت خان اچک زی چیز اول دخو شادت ورکی زبشتر نرکو بارا چیزن تدا گلان سوا دسیر تدی مزلوم مشروع دا پارا دا کانر بدایا کی ندا دخو اکوش دمدی پاکستان کی دمدی سیمہ کی دیدی پشتنوں دا پارا دمدی شاہ کن نو دیدی بیا پشتنا خبروں کی چی آرک کو دو چی دائی دا پیسو مزورنا دائی پا جیور باندینا دائی پا ایسی باندی چی دائی دیدی خبری سشار دنکری نو بیا دا پاک مبارک اسمی نشینا دا دا پا خبر کور کے دائی پا بمانو آلوی چی دائی پا بمانو باندی ملاک کری نو د دې خیال نو د دې سوچ نو چې نن به دا میچنه شاده کیږي دا تیریم به شاده کیږي دا خلق به شاده کیږي نن ودی ګوري هغه قوتونه دې وګوري چې د خان شریف بار څو د شیدان وسیلې لیکن بیا دې دا تیری وګوري چې دا تیری شاده تللی او که وخت تللی لیکن مش نن د محبوب چیئرمین په قیادت کې موږ دا خبره کوو لکه څنګه چې موږ د پښتنې سیمې سره چې سترګې بدلوو نو موږ ته دا شی راښکاره کېږي دا د خان شي د ټیمه سکره شوې سوې ده کیسه چې نن پښتانه د هر کونډ څخه شیګان راټولوي بیا چې کله چې واخلو بیا چې وګورو چې موږ د ګلاب باندې نو کوشش کوو نو سیر په مشتا دا غیر شیر اشکار کیجی چیز معلوم نادانا چیز پشتون
Дунем, с малюку на дада, с изображением. Не кирус, в Ранзи, тарих на дадина расследовали, потому что я дал таки, домашние паки отдатки, я узалья на сахте без лекого пакарди, я узалья, пучуала просто на себя, я не кирзетел пакарди, чьяна отдел батун на лаванды, а в мужче виду, юбея чапала кирзи, чапала подала на ванды, чинил куатун на лавали, качили мужчуру, но когда чили до пошла на лаваке, но когда я рыбу не гадосу, когда чили до пошла на, да ахка мараке, но когда я рыбу не гадосу. За чешенем, вавата, да я уканут на талими на поясе, да я матавай, че смырлен уж помчали, а не ингиали, илья понесу на кида свои, илья чина на рапа шагалки, узбушка на тебе закрыли. Но когда чили илья смырлен дышмандой, но бяда като пал, паде на всичко пара в тази жи. Пячем сада! Пяма трябва, че за Афганистан, за да я хвърт по штурко на махнава, зачинава, че за махнава в нижи, но тума да дава, че така даде. Но бяма вна, даме на вика сърва, صاحب پرولا صاحب درپندوز سلور پندوز کے
هغه پښتو مجله راوېسته ذات کې دا وخت استعماري حکمرانانو هغه مجله بند کړه. دا هغه مجلې چې کوم مضامین هغه وخت وو د هغه یو کتابي شکل ورکول شوی دی. دا کتاب کې د خان شهید مختلف مضامین دي د رئیس صاحب د نورو عالمانو نو دا کتاب دانې په بوکسټال باندې پروت دی. سب ملګري چې دا خواهش لري دا کتاب په کار دي واخلي. ډېره مننه. پرستان دی پاسے دلی نور بجی داستا پلارا پرستان دی پاسے دلی نور بجی داستا پلارا دا چنن دا غرو پچکو شعزاد اشپیلی آورو دا چنن پارا خلقشی دا چنن پارا الحمدللہ وکفا والسلام علی من تبع الهدى اما بعد اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم دا پښتون افغان ملت دا شیرین پیړی دا نوی ملی قهرمان خان شهید عبدالرحمن سمر خان اڅکزي د شهادت د پنځه څلوېښتمې کلیزې د دې درنې او پرتمینې او د جنوبي پښتونخوا د پښتون افغان ولس د دې نماینده جلسه یم. صدر محترم، ګران مشر محترم محمود خان اڅکزي او په مجلس صدارت کې د پښتونخوا ملي عوامي پارټۍ محترم و مرکزی و صوبائی مشران و پښتونخوا ملي عوامي پارټۍ باتورو مبارزو ملګرو پښتنو ورونو مشرانو ځوانانو او کشرانو عزیز شاعر رئی لسینې او وینو ووهلې دارې لسینی وینو وهلې دارې لوی اتل سو د رزمونو د سرې لارې د ژوندون له کرښې واوېست جاویدان شو قرباني سو د وطن له سترې چارې. نو پښتونخوا ملي عوامي پارټۍ باندې پښتون افغان قومي تحریک د شلمې پیړۍ عظیم ملي قهرمان خان شهید عبدالصمد خان اڅکزي د پښتونخوا د ګران وطن افغانستان د دې د معقوم او د آزاد د دې داسې صورتحال کې چې زموږ د وطن په تاریخ کې هر ځل چې په وطن یو لوی بد راغلی دی ویرونه مرګونه تباهۍ او بربادۍ راغلی دی زموږ د سرونو کلاوې شول شوي دي وطن محکومه شوی او برباده شوی دی. بیا نو یو لوی ملي قهرمان را پیدا شي خان شهید داسې حالاتو کې را پیدا شوی لکه چې د مغول د زور او ظلم انتها وه د
پشتون افغان دا بربادی انتہا نو شیرشاہ سویر و پیدا سو دیا بایزی روشان و پیدا سو او پہاگو آلاتو کی خوشان خطک را پیدا سو ایمار خان را پیدا سو او گنو چدا پارس حکمرانان زور و ظلم دورو دیا درویس خان را پیدا سو او احمد شاہ بابا را پیدا سو نورنو دا سچ دا انگریز دا زور و ظلم دور سو پر افغان وطن دیر لوی لوی تیری و سو یو صدی یو پیڑی دلتا دا انگریز دا دلنو سو نورنو یا غازی آمادی و خان را پیدا سو یا فخر افغان بچا خان را پیدا سو یا دا پشتون افغان دا لوی بابا خان شہید عبدالصمد خان را پیدا سو رونو خان شہید یو داسی قهرمان او نابغه دی چې هیڅ یونیورسټي یې نه ویلې، هیڅ کالج یې نه ویلې، دغسې په خپل مینار سیر تر اتمه یې سبق ویلی و. لوی عالم جوړ شو، دومره لوی عالم چې یو خواته یو ډېر لوی عالم دین و، د قرآن مجید د اسلامي تعلیماتو د تفصیلونو خاوند و، او بل خواته د پښتون افغان د تاریخ د دې ټول وطن د صورتحال د علمونو او د فنونو یو ډېر لوی ماهر سو. په ډېر کمکینې ورونو دا تاسې عمر ولیدل چې خان شهید عبدالصمد خان اڅکزي دا یې ډېر کمکی دی، د کور کم عمر دی چې ده د انګریز په خلاف دا نتیجه راویسته چې دا حکمران دا پردی دی او دا ټول وطن یې محکوم کړی دی او د اسلام په مقدس نیم په نامه باندې او دلته د وطن د ځینو دښمنانو او په ډېر لوړوالي دا انګریز د سرکاري جرګې خلاف ودرېده، د دې وطن د بربادۍ په خلاف ودرېده. دا هغه دور و چې انګریز په درېیم جنګ کې چې افغانستان آزاد شوی و، غازی امان الله خان ازادي اعلان کړې او استقلال اعلان کړی و، مګر دا ټول وطن چې په جنګ کې آزاد شوی و له انګریزان، له دې کوټې له پښین او له ځینو نورو یقوماو نه، دا ټول له جنوبي پښتونخوا، دا ټول له منځنۍ پښتونخوا، له پېښور له چاوړي ماو نه، دا ټول آزاد شوی و. لیکن بېرته د پښتانه د بدمرغۍ په نتیجه کې دا محکومه وه او انگریز د غازی امان الله خان خلاف جنگ روان کړی. خان شهید په ډېره کمکینې د غازی امان الله خان او د افغانستان په دفاع کې ولاړ و، چې افغانستان شاه امان الله خان د ختمېدو له مخه دوره کوله، د استقبال دوره لري، او بیا چې غازی امان الله خان له دې ورغره تلل رونو ادا سے حالات کی خانی شہید عبدالصمد خان اڅکزي دا انگریز خلاف دا وطن دا خپلواکۍ دا آزادۍ او دا خپلو خلکو دا یو قومي واقعي اختیار په بارونه وکړل. هیڅ
سیاست او پاکانی نوی دلی او پاکان عمری دا سیاسی پاکی دنیا باچاو دا ہن لطول لولو یا مشران سا لگاندی سا لگی روسا رب القرام آزا سا او طولو دا اسلام دا مسلمانو او دا ایمانو دا سیاسی مشران سا اگنو بلی آگی کی جوڑے کی دا باچا خان سرا دا بلوت و آزاری مختلف کو سرایا بلی رشتی آگی کی جوڑے کی او دیایا دا انگریز کی آب دا آزمان پور کرکا چا انگریز بچی پشتون اخوان قوم آزادی گی او دا برسلیم چون قوم آزادی گی دلیه دپارا خالی شهید دا انگریز پا دور کی اگنو دا چون لوی برخ دا بچیلونو کی دیر کار بطرین سزاوی یونی مگر دوم رلوی تیری کی را منظم کی دا باچا خان او دا نور دیر رلوی قومی مشرانو پا مندر کیا چی دا انگریز پا خیلاب تر چول رلوی قربانی مشرانو کیا او دا طول قربانی چی پا نتیجہ کی پاکستان او ہندوستان آزاد سو دا دا خانی شہید او باچا خان پا مشری کی پرتون کو بھی تیرے پوکرا مگر رنو دا طول قربانی باوجود پاکستان ہندوستان آزاد سو طول قومنو تا دیر چا حاصل سو پا ملکنو کی جنرہ پاکستان کی پنجاب او سندھ او بلوچ دیر سے اصیل کا عمرگان مگر انو پشتون آغا سے محکوم آغا سے تقسیم او پپردے نمونو بانے یو لبن دیر پاکستو لکو مشناخ تمارو پاکستو آغا دا پرنگی بریٹیش بلوچستان ٹرائبل ایریا نام فیس پر انجیر او سرد یا ستون کی تقسیم یا اولو دا پاکستان بڑی ریاست کے خانی شہید ابھی سمر خان ازرزی خبل اکومی پاچی جوڑا کا روڑ پشتون کا نام او بیایا دیر تمناو کرلا سیدا تول پشتون پدینی ملکی لچترالا تر بولانا چھتا انگریز تقسیم کرے دی دا پیوک قومی صوبہ پشتونستان کے یاد پشتنوں دشتا